چې د خدای کور کې هم محفوظ نه يم نو ښکاري داسې چې پښتونخوا نه به د امن فرښتې وتی وي سجنډه په سر کا راځه برګنډه وته راشه بیګا مې د غنی خان غزل کړی د لاټې ملنګ باچا خانه د جونګړې وار دې راغې راټول دستا بچو پکې بل کړی د لاټې سلای دمې د کور په دیوال هیخې دی او نمري خپل ضد او پښتو داسې پاګل کړی د لاټې وای بیا به دا نه وي دانش صاحب بیا به دا نه وي بیا به نورې قاعدې وتی وي بیا به دا نه وي بیا به نورې قاعدې وتی وي سوچ چې پښتون کې راځي موږ نه به لمبې وتی وي بیا به دا نه وي بیا به نورې قاعدې وتی وي سوچ چې پښتون کې راځي موږ نه به لمبې وتی وي چې دا بې لارې کام کردار د باچا خان پیژني چې دا بې لارې قام کردار د باچا خان پیژني په دروازه به د سرونو لوپټي وتی وي چې دا بې لارې قام کردار د باچا خان پیژني په دروازه به د سرونو لوپټي وتی وي چرته یې سشوي اے د امن قبر جنې ناوي چرته یې سشوي اے د امن قبر جنې ناوي ته چې راضی راضی زمون به جنازي وتی وي چرته یې سشوي اے د امن قبر جنې ناوي ته چې راضی راضی زمون به جنازي وتی وي قیامت به تیر وي نور ته به سبا خبريږي قیامت به تیر وي نور ته به سبا خبريږي خوب نه چې ته پاسې سپوږمۍ نه به جامې وتی وي قیامت به تیر وي نور ته به سبا خبريږي خوب نه چې ته پاسې سپوږمۍ نه به جامې وتی وي په زړه سنگین ساکي چې ستا په زړه کې رحم راځي په زړه سنگین ساکي چې ستا په زړه کې رحم راځي خدای مهربانه دې تراغه به توبې وتی وي په زړه سنگین ساکي چې ستا په زړه کې رحم راځي خدای مهربانه دې تراغه به توبې وتی وي د احمد شاه بچیا ته چې ځان ته ګوري ګوري د احمد شاه بچیا ته چې ځان ته ګوري ګوري د پلار په کور باندې د بل کلي کوسي وتی وي د احمد شاه بچیا ته چې ځان ته ګوري ګوري د پلار په کور باندې د بل کلي کوسي وتی وي مون بنیادی غریبانان یو بنگړیواله رازا مون بنیادی غریبانان یو بنگړیواله رازا کدی نا وخت کړو په بل سبب پیسي وتی وي مون بنیادی غریبانان یو بنگړیواله رازا کدی نا وخت کړو په بل سبب پیسي وتی وي او هر سب ډیر شي مجبوری به تر قیامت نه وي تاثیر سی به هر سب ډیر شي مجبوری به تر قیامت نه وي خو تر هغې به د بلا خلکو ګردی وتی وي هر سب ډیر شي مجبوری به تر قیامت نه وي خو تر هغې به د بلا خلکو ګردی وتی وي او زما استاد چې اتفاق راځي د کور په بنیاد زما استاد چې اتفاق راځي د کور په بنیاد ستا په سینه په رقیب د کور نقشې وتی وي زما استاد چې اتفاق راځي د کور په بنیاد ستا په سینه به د رقیب د کور نقشې وتی وي او چې د خدای کور کې هم محفوظ نه يم نو ښکاري داسې چې د خدای کور کې هم محفوظ نه يم نو ښکاري داسې چې پښتونخوا نه به د امن فرښتې وتی وي چې د خدای کور کې هم محفوظ نه يم نو ښکاري داسې چې پښتونخوا نه به د امن فرښتې وتی وي او چاپ دروغو د منظر د مرګ خبر وړو چاپ دروغو د منظر د مرګ خبر وړو چې د یار کلی کې به څومره شکرانې وتی وي ډېره مهرباني شي یو یو کلام او دا به دې باسط صاحب ته ډالۍ کړم پروګرام یې کړی دی او پرو کلام له غونډې داسې دی چې زما خپل نظریاتي کلام دی نو که په چا بد لګي نو وخت نه بخنه غواړم یار
بد بولی لگی صحیح تس تمہر خواری کڑی محنت میں کر یو کلام بتاس تو ڈالائی کما وہی دس رن میں پخ کو کی تلکڑے دے لاٹین دس رن میں پخ کو کی تلکڑے دے لاٹین وجود کے میں دسا سرا ہلکڑے دے لاٹین اور زما دا بڈئی مور دا مسلی مخ تپروت وی زما دا بڈئی مور دا مسلی مخ تپروت وی واللہ کپ فانوس میں بدل کڑے دے لاٹین او تا واز دی دزوانای ورکڑی ماسری وینی رناتا تا واز دی دزوانای ورکڑی ماسری وینی رناتا او رازی دی تیار ما مکمل کڑے دے لاٹین او تسر جنڈا پسر کا رازا برکنڈا اتراشا بیگا میں دا غنی خان غزل کڑے دے لاٹین تسر جنڈا پسر کا رازا برکنڈا اتراشا بیگا میں دا غنی خان غزل کڑے دے لاٹین غماز غماز بادونه دی یو خبر واوري غماز غماز بادونه دی یو خبر واوري ما ډیر د مجبورۍ نه اجل کړي دی لاټین بدنیتو دا پوکی به می تازه کړي اور پکور کی بدنیتو دا پوکی به می تازه کړي اور پکور کی بلیږي په پوکو کله غل کړي دی لاټین او نن سشل نن سشل چې ویل به د کلی په کوسو کی نن سشل چې ویل به د کلی په کوسو کی بس لاړو مونږ د خپل اند تل کړه د لاټین او ملنګ باچا خانا د جونګړې وار دی راغې ملنګ باچا خانا د جونګړې وار دی راغې راټول دستا بچو پکې بل کړه د لاټین او ملنګا باچا خانا د جونګړې وار دی راغې راټول دي ستا بچو پکې بل کړه د لاټین سلای دمی د کور په دیوال اخې دی او نمري سلای دمی د کور په دیوال اخې دی او نمري خپل زید او پختو داسې پاگل کړه د لاټین او منظرا د سپوږمۍ د اننګو غرور مات کړو منظرا د سپوږمۍ د اننګو غرور مات کړو اسمان کې می جنډي سره مل کړي د لاټین په گلګت کې زما میناوال دی ارور دی عبدالله صاحب او په شبقدر ترخه کې زما میناوال دی ملک روید صاحب ماوری نو دا کلامونه به هغه ته ملګرو ته ډالۍ کوم پوی تاو چې د مینې د پیغور نه خورم تاو چې د مینې د پیغور نه خورم د محبت خواږه به نور نه خورم که وس مې وشو در واپس به یې کړم که وس مې وشو در واپس به یې کړم زړه ځکه خورم چې رچا پور نه خورم که وس مې وشو در واپس به یې کړم زړه ځکه خورم چې رچا پور نه خورم زی اکثر پستر گستر گخرما زی اکثر پستر گستر گخرما زدہ گلاب زوانی پلور نخرم زی اکثر پستر گستر گخرما زدہ گلاب زوانی پلور نخرم زی اکثر پستر گستر گخرما زدہ گلاب زوانی پلور نخرم موری گاون کے دے تپوس کڑے دے مورے گاون کے دے تپوس کڑے دے داروٹے لری کز اور نخرم مورے گاون کے دے تپوس کڑے دے داروٹے لری کا ز اور نخرم خان او ملک خزک نیم کنا خان او ملک خزک نیم کنا چہ دپلار مال کے حق د خور نخرم خان او ملک خزک نیم کنا چہ دپلار مال کی حق د خور نخرم کے دیشی تیر ازوانی راشی پما کے دیشی تیر از
زوانی راشی پا ما اس چه تاوی نم نزور نخورم که دیشی تیر زوانی راشی پا ما اس چه تاوی نم نزور نخورم مانا دا خاور دلال مجوڑوا مانا دا خاور دلال مجوڑوا زبد الوگی مرم خمور نخورم مانا دا خاور دلال مجوڑوا زبد الوگی مرم خمور نخورم ما هم مل مکڑا چه ثواب دیوشی ما هم مل مکڑا چه ثواب دیوشی خوستا دیدن بوکم کور نخورم ما هم مل مکڑا چه ثواب دیوشی خوستا دیدن بوکرم کور نخورم دمرا نفرت زمان ولی مولا دمرا نفرت زمان ولی مولا آو گنهگار بیم خرور نخورم دمرا نفرت زمان ولی مولا آو گنهگار بیم خرور نخورم راولم بسترگو کی خاموش گلی راولم بسترگو کی خاموش گلی یار مازگه در تا پشور نخورم او چا تای ورگر دا اللہ پناما چا تای ورگر دا اللہ پناما موری روٹای چینی رشکور نخورم چا تای ورگر دا اللہ پناما موری روٹای چینی وی شکور نخورم او منظرا دارا باندی سشوی دی منظرا دارا باندی سشوی دی چه زخم اخلم او تکور نخورم دیر مانی نجی دیر مربانی جی دیر مربانی